السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. مسلمان ورنو رسول الله صلى الله عليه وسلم زندگی په مختلفو پهلوګانو او ورکونو باندې موږ تاسو بحث مذاکره شروع کړی ده. الله دې زموږ او تاسو د خپل پیغمبر اطاعت نصیب کړي. نن موږ دا بحث کوو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د باران سره څه آداب او تعامل و په دې زموږ او تاسو عقیده ده ورونو چې زموږ او تاسو خوږ پیغمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم د زندگی په هر یو اړخ کې موږ او تاسو هدایت راکړي دي، منګ او تاسو خودنی کړی دي، منګ او تاسو ثوابونه بیان کړی دي. بارانونه د الله تعالی لوی رحمت ده، او قران کې چې الله تعالی څومره د خپل نعمتونه ذکر کړی دي، په دې نعمتونو کې ډیر زیات چې بار بار ذکر شوی دی هغه د باران د نعمت ذکر شوی دی. دا وجه دا ده قران کې الله فرمایي وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا يؤمنون. الله وای ما د دې اوبو نه هر یو څیز ژوندی کړی دی، هر یو څیز ژوندی سره چې په ځمکه کې دی څومره ژوندی سره چې په ځمکه باندې ګرځي دا ما د دې اوبو نه پیدا کړی دی، یعنی د اوبو په ذریعه باندې ژوندی ګرځي یا د اوبو نه پیدا شوی دی. او دا وجه ده چې بعضې اوبه سمندري مخلوق دی، هغې دپاره تروی اوبه پکار دي، نو الله تعالی هغې دپاره سمندر اوبه تروی کړي ځکه چې دا میان بغیر د نه ژوند نشتی راولی. د وچې مخلوقو هغه جدا نظام دی د اکسیجن او د ژوند د تیرولو، هغې دپاره الله تعالی خوږې اوبه پیدا کړي دي. بیا د اسمان اوبه، د باران اوبه، دا په ټولو کې انتهایي مفید اوبه دي، ځکه نبی صلی الله علیه وسلم با قرآن کې چې کوم آیت راغلی چې وانزلنا من السماء ماء طهورا، الله فرمایي چې ما د اسمان نه ډېرې پاکوونکي او پاکې اوبه نه رانازلې کړي دي چې ام پاکی دی ام پاکوونکی دی طهورا. او که تاسو د دې سیاسي فلسفه وګورئ نو د دې وچې د اوبو خواله داره چې دی کې نمکي او مالګه کمی، نو دې سلسله کې سمندر اوبه ګورئ هغه کې مالګه ډېره زیاته ده. بیا پس دویم نمبرو دا خورزمه کې چې دي په دې کې مالګه وي، دریم نمبرو د کویانو چې هغه لږ ګزاره کوي، بیا په دې پسې ښکلي اوبه هغه د چینو اوبه کوم غرونو کې د چینې دي، خو د دې نه اعلی ښکلي اوبه هغه د باران اوبه دي چې دا کله اول کې راشي په دې کې نمکي انتهایي کمی، نو دا مفید هم دي صحت دپاره او د انسان دپاره. د دې نه علاوه په بارانه سره کوم ماحول چې برابرېږي ښکلی کېږي، د دې وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم بارانه متعلق څه طریقه وه، د هغې څه اندازو، څه کیفیت به وي، څه حال به وي، په دې باندې لږ مختصر بحث کوو. تا خو تاسې حدیث کې اورېدلي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به د بارانه سوال کوو، استسقا به یې کوله، د هغې جدا مسایل دي او احکام دي او آداب دي. چې کله به وریز راغله، سخته وریز، د دې وریز سره به سیلۍ راغله، نو د سیلۍ باره کې به نبی صلی الله علیه وسلم ډېر پریشانه شو او سوال به یې کوو چې اللهم انی اسألک خیرها و خیر ما ارسلت به و اعوذ بک من شرها و شر ما فیها و شر ما ارسلت به. ډېر پریشانه به شو چې کله به دا سیلۍ او بادونه راغلل، تیزې هواګانې به رالې، نبی صلی الله علیه وسلم به پریشانه شو، په بد حال کې به شو او سوال به کوو چې الله ای الله زر دې سیلۍ کې چې کومه فایده ده او کومه فایدې سره راګل شوې ده هغه نه غواړم، د دې سیلۍ او د دې بادونو د شر نه او په دې کې چې کوم شر دی د کوم شر دپاره لګل شوې ده هغې نه زه تا پورې پناه غواړم. بیا به فرمایل چې په دې سیلۍګانو باندې ډېر ډېر قومونه الله تعالی تباه کړي دي،
یو ډیر قوي قوم هغه عادیانو او هغه به ویل چې من اشد منا قوه من لا څوک زوره ورشته ده هغه الله تعالی په دې سلی باندې تبا کړی بیا چې بکلا هغه سلی ختم شول او باران غزا به شروع شول دا هغه د پاره در سو سم جدا آداب کړه به باران دا غزا او دا برخنا به شروع شول نو نبی صلی الله علیه وسلم دا دعا وکړه سبحانه ما یسبح الرعد بحمده والملائکه من خیفته دا دعا به کوله چې یا الله تعالی پاک دې هغه ذات چې رعد د الله تعالی د حمد صفت تسبیح بیانې د الله سره د صفت د الله او الله تعالی ملائکه چې دي عامه هغه هم د الله تعالی تسبیح او حمد بیانې او د الله تعالی نه به په دا وخت سوال کو چې الله ستا په عذاب باندې موږ ستا د عذاب نه محفوظ کا او ستا د رحمت سوال درنه کو بیا به د هغې نه وروسته کله چې باران شروع شو نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم آداب دادی سنت دادی چې نبی صلی الله علیه وسلم بارانه ته ووت بهر اولنی باران ته په خپله بهر ووت نبی صلی الله علیه وسلم او هلته به یې مټې خپلې ښکاره کړلې د وجود حصه به یې ښکاره کړه سر به یې ورته ښکاره کړو او د باران ته به یې هغه لاسونه ونیول د باران نه چې به کوم اوبه راغلې هغه به رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل وجود باندې راکړلې مګودلې به یې او فرمایل به یې چې دا زما د رب د طرف نه نوې تازه تازه راغلې دا باران نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به د بارانه اوبه اولنی اوبه چې دي هغه به په خپل وجود باندې مګودلې دام د نبی صلی الله علیه وسلم سنت دي څلورم نمبر د بارانه اولنی بارانه ته ودرېدل او د الله تعالی نه دعا غوښتل او الله تعالی نه سوال کول دې باره کې یو حدیث راغلی اگر که چا ضعیف کړی دی خو زاد المعاد دا نقل کړی دی او هغې ورته وویل چې دا حدیث صحیح دی هغه دا چې کله باران کیږي نو اولنی باران ته ودرېږي او په دې کې د الله تعالی نه سوال کړي بعضې مختلف ځینو کې سوالات قبلیږي چې یو د هغې نه د اذانه په اذانونو په وخت کې یا نور مقاماتو کې خو یو د هغې نه دا دی چې کله نوی باران کیږي تازه باران او ته بار باران ته ودرېږي او په هغه کې د الله تعالی نه سوال کړي نو الله تعالی به ستا سوال قبلی پنځم نمبر دا چې کله باران کیږي نو بارانه په وخت کې د الله نه دا سوال کړي چې اللهم صیبا نافعا ای الله تعالی دا باران ستانه زه د خیر باران غواړم ځکه د باران نو داسې مصیبتونه راشي تاسو کتلي زموږ ستاسو علاقو کې دینه څومره سیلابونه راشي څومره آفتونه راشي په کور کې ستا باران ورېږي او ناڅاپه باندې چت راوغورځېږي کور کې باران وي د هغې نه نور مشکلات راپیدا شي نو ته د الله نه سوال وکړه چې الله زه د دې بارانه د خیر سوال کوم چې دا د خیر باران وګرځي نو الله تعالی به د مصیبتونو نه محفوظ کړي شپږم نمبرو دام وایي چې مطرنا بفضل الله و برحمته سوال دا وکړه چې الله دا باران باندې ستا رحم وشو دا ستا کمال دی الله او ستا د رحمت او د فضل په سبب باندې دا باران وشو رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک راضي حدیبیه مقام کې سحر مزو کو نو صحابه ته فرمایل چې اتدرون ماذا قال ربكم تاسو ته پته ده چې ستاسو رب نن څه اعلان وکړو څه خبره وکړله هغه وچ نوې خبر ویل قال الله تعالی اصبح عبادي مؤمن وكافر د دې بارانه د وجه نه الله فرمایل چې زما دوه قسمه بندیان جوړ شول فاما من قال مطرنا بفضل الله وبرحمته فهو مؤمن بي وكافر بالكواكب چا چې دا ویلي چې د الله تعالی په فضل او رحم باندې موږ باندې باران وشونو دی په الله باندې ایمان راوړو و کافر بالکواکب او د ستوري د اثرون نه منکر شو و اما من قال مترنا بنوع کذا و کذا فهو مؤمن بالکواکب و کافر بی او د چا چې دا عقیده جوړه شول او دا خبره وکړله چې د پلاني ستوري په سبب باندې موږ باندې باران وشو نو دې د الله د قدرت نه انکار وکړو په ستورو باندې عقیده قائم کړل ایمان پیرا وړ نو دا په الله کافر شو په ستورو ایمان راو لہذا باران کی با دا عقیده چې دا د الله تعالی په رحم وشو دا الله تعالی په فضل وشو دا الله تعالی په کرم باندې وشو او دا الله تعالی لوی احسان دی موږ او تاسو باندې بیا دا وګورئ ځان سره چې باران سره د الله تعالی د قدرت ته انسان وګوري بار تر اوځي او ته دا سوچ وکړي ځکه قرآن کې ما تاسو ویل چې څومره د بارانه هغه اهمیت د بارانه هغه د یو انعام په شکل کې د هغې ذکر شوی دی دومره د بل نعمت ذکر نه دی شوی زه په قرآن شریف کې اکثر خاص کر مکی صورتونو کې الله تعالی د باران زه په ذکر کړی دی او د ټول تفصیلات بیان کړي دي چې دا وریځ الله تعالی د سما راوچت کی او بده نه بلاس جوړ شي او بیا وریځ جوړ کی او دا وریځ بیا الله تعالی چې وغواړي کم یو ملک او کومه علاقه ته الله تعالی ته ورسې ولته خلق باندې باران کی خو موږ دا چې سوچ کړی چې دې باران ته ودرېږي چې الله دا باران که د دنیا خلک راټول شي
او په یوزګي باندې باران کول غواړي څومره په هغه باندې مصارف کوي په دې خلیجي ملکونو کې چونکې باران نه کیږي نو هلته چې هغې کله د باران کم مصنوعي باران کوي په خپلو فصلونو باندې نو هغې دپاره دوی یو غټ لوی پیپي او هغه په یوزګي لګېدلی او هغه د دوه اوږدي ډېر تقریبا نیم کیلومتر یا 200-300-500-800 میټره پورې دا اوږدي دا پیپ او هغې نه داسې رش کېږي خلا را ګرځي تاویږي را تاویږي په هغې باندې دنیا مصارف د هغې کېږي لیکن الله تعالی په یو وخت کې چې وغواړي نو ټوله دنیا باندې او په ټوله علاقه باندې په یو کلي باندې په وطن باندې دا باران وکړي دا ځان سره سوچ وکړي چې الله تعالی څنګه ته داسې بارانونه کوي څومره ته داسې ستا عظیم قدرت دی داسې ته د نور هم حالات بدلولی شي داسې ته د مسلمانانو حالات هم بدلولی شي داسې ته مړي هم را ژوندي کولی شي داسې ته زما په حال باندې هم رحم کولی شي داسې زما په زړه کې هم ته دین خوندي کولی شي دین اچولی شي د دین اهمیت زما په زړه کې پیدا کولی شي دا سوچ موږ چېرته کړی په بارانه کې نو دا ټول مختلف قسم د الله تعالی هر یو نعمت سره مسلمان دی په کار چې هغه سوچ او فکر وکړي دا قسم دې کې دا هم شامل دي چې د بارانه سره انسان کله چې شدید باران وي په هغه وخت کې دا اجازت دی چې سړی خپل کور کې موضوع کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم باره کې راغلي دي د هغې تعامل باران کې یو دام و چې کله به ډېر سخت باران و نو صحابه ته به فرمایل چې اعلان وکړي چې په کور کې موز کوئ نو د سخت باران په حالت کې په خپل کور کې موز کول دا هم ګناه نه ده بلکې هم موز هم ساتل صحیح ده او کېدای شي الله تعالی د جمع ثواب درکړي چې کله ستا مستقل د جمع کې د حضرت عادت وي لیکن باران د وجه نه سخت باران و تا کور کې موز وکړو نو دا در هم جایز دي څنګه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیثو کې راغلي دي دا قسم نور د باران متعلق چې کوم نور د جمعې یا د یخنۍ په موسم کې څه نور آداب دي هغې به انشاءالله به آینده لپاره بحث وکړو خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعامل د باران متعلق هغه دا بعضې مختصر آداب وو ځکه دا د الله تعالی یو عظیم نعمت دی موږ دې طرف توجه نه ده کړې خو ما تاسو ویلی چې دا چونکې دا یو لوی نعمت دی د دې لپاره پکار دی هغه اسلامي آداب هم دي اسلامي احکام دي زما او ستا د هغه خوږ پیغمبر چې هغې سره موږ د مینه او د محبت دعوه کوو هغه پیغمبرو چې هغه موږ صرف تاسې صرف یو څو خبرو لپاره خاص کړی دی چې بس چېرته یو پروګرام د هغې باره کې وکړو او صرف دا دعوه وکړو چې پیغمبر تاسو سره موږ مینه ده نه د نبی صلی الله علیه وسلم د زندګۍ هر یو حصه هر یو اړخ او هر یو د ژوند په طرف کې د دنیا په یو کار کې د خپل نبی صلی الله علیه وسلم طریقې وګورو په هغې باندې عمل وکړو په هغه کې زموږ ستاسې د دنیا هم کامیابي ده او د آخرت هم کامیابي ده الله دې زموږ ستاسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه محبت نصیب کړي الله تعالی د هغې په طریقه باندې روان کړي او الله دې توفیق راکړي چې څنګه موږ په خوله باندې د نبی صلی الله علیه وسلم سره د مینه او د محبت دعوه کوو داسې موږ عملي طور سره په خپل زندګۍ کې په خپل جسم کې په خپلو معاملاتو کې په خپلو کارونو کې په خپل کور کې په خپلو اهل عیال کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت جاری کړو وصلی الله علی نبینا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين